أما الخرزب ضلت تقريبا طوله بس بدغ وسني وزيت كي زمن كم زوريغاني او نيمغلتاوي چې هر څه دي هغه خو دي، لیکن مهمه خبره دا ده چې اراده د بل چا لاس کې ده، خونده د بل چا لاس کې ده. امریکایان غواړي افغانستان کې سوله راشي وغواړو، نو د دغې وضعیت نه د وتلو دپاره موږ ته څه پکار دي؟ امریکایان چې موږ سره امنیتي تړون امضا کړی دلته حضور لري او په همدې نامه حضور لري چې فیصله دغه جګړه چې روانه ده په دې کې موږ سره مرسته وکړي، خو د دې حضور سبب شوی چې دا جګړه ادامه پیدا کړي. نو اوس د حکومت د نیولې تر خلکو پورې څه باید وکړي چې دغه حالت نه ځانو بسو؟ ډېر دقیقې نقطې ته مې اشاره وکړه. اکثره هیوادونه تقریبا یا د غربیانو یا د ځینو نورو زبرځواکونو تر تاثیر لاندې دي او هغوی خپلې ګټې ګوري هر ځای کې، نو که هغه د جګړې له لارې خپلې ګټې ترلاسه کوي او که ځینې اقتصادي لارو چارې او که سیاسي لارې چارې استفاده ترې کوي خپله ګټه دې ترلاسه کوي. پاکستانیان هم همدغسې د غربیانو تقریبا په لاس کې دي، هندیان هم همدغسې، خو منتها هغوی د یو ښه سیاست نه کار اخلي، خپلې ګټې هم په نظر کې ساتي او همدغسې دا خبره ډېره کېږي ښه سیاست به شي. یعنی د زمونږ حکومت چې اوس پاکستان امریکا سره چې یو ځای روان دی، خو قصه داسې ده چې جنگ د هغې په خاوره کې نه دی، امریکایان او پاکستانیان یو ځای جنگ افغانستان کې اور افغانستان کې بل کړی دی او ګټې هغې اخلي، نو د دې هدف جنگ افغانستان کې دی. اوس نو د افغانستان حکومت لپاره به ښه سیاست څه رقمي چه شي؟ وس مشکل هم دغه دی چې اصلا دوی د یو واحد سیاست د ټاکلو په خاطر باندې موږ تاسو لپاره داسې یو نظام جوړ کړی دی چې یو خوا کش کوي بلې بلې خوا کش کوي. فکر وکړه دا دواړه بیخي سره متفق دي. بله، دا د ملي وحدت په نوم باندې چې کوم جنجال دی دا نشته دی. دغه حکومت د بهرنیو سره څه رقم چلند باید وکړي؟ هغه ښه سیاست چې ورته ویل کېږي، بله، هغه څه رقم چې افغانستان ته سوله او ثبات راولي؟ یعنی زه فکر کوم چې اول تر هر څه لومړی دوی خپل ملي ګټې او لوړې ګټې باید په نظر کې وساتي او دغه د لوړو ګټو پر اساس باندې بیا نور نړیوالو سره که هغه امریکایان دي او که هر څوک دي دغه امنیتي تړون په موجودیت کې دا ګټې ساتل کېدای شي. دا اوس څه رقم موږ تړون لرو په کوم یو شی؟ زه به ډېر په جرات درته وایم، مشران هم ناست دي او تقریبا د نړۍ د مختلف هیوادونو خصوصا دغسې هیوادونو چې د جګړې نه وروسته بیا د سولې په طرف، اگر که موږ تاسو اوس هم د جګړې په حالت کې په حداقل سوله نشته، خو په دې تمه او توقع چې بیا سوله دې راشي، نو یو ولسواکي په که زیاته ده او که کمه ده او که په لوړه کچه نیم شته دی حداقل. په دغسې حالاتو کې ځینې هیوادونو مثالونه شته دي چې هغوی د دغسې یو بحران نه ځان ویستلی دی. یعنی زه په دې ډاډه او مطمئن یم که نړیوال هر څوک غواړي که موږ او تاسې متحد و واحد اوسو یو موټی اوسو، زما په نظر باندې چې نړیوال هم په موږ او تاسې باندې د هند مثال که موږ تاسې ګورو، هلته انګلیسان تقریبا 300 کاله حکومت یې وکړ. همدغسې ځینې نورو هیوادونو کې چې هلته روسان حاکم ول او په ځینې نورو هیوادونو کې چې انګلیسان یا فرانسوی یا نورو، هلته څه شی د ټول نه ډېر زیات مهم شی و چې هغه یو واحد نظر د نړیوالو یا د نړیوالو زبرځواکونو په وړاندې، یعنی بلې بهرنیانو سره خبرې یو طرفه کړو، یعنی دې کې نه خاول خو زمونږ استاد خپل یو طرفه مطلب دا ده چې د دوست او دښمن تعریف، د دغه جګړې تعریف او هغه عوامل چې د جګړې اوږده کړې په دغه سره خبرو وکړو، په دغه سره خبرو وکړو چې د جګړې مرکز چیرته دی او جګړه چیرته ده. یعنی دا خو واقعیت خبره چې جګړې مرکز چیرته دی، په داخل کې اصلا زمونږ استاد په خپل، یعنی زموږ استاد ظرفیتونه په دې هیواد کې شته چې هغه په حکومتداري باندې پوي سره هم ته په افغانستان کې حکومت جوړ کی. موږ تاسو خمه سره په خو درلودل دي، نو کدوی ته یعنی نړیوالو سره په دې موافقه ورسیږو چې هدي اقل موږ تاسو نسبی اقتصادي خپلواکي موږ تاسو راکی او سیاسي خپلواکي هم یعنی دا په خیرات کې راکی راته نه په خیرات کې نه، دا په مبارزه باندې کیږي او په دغه حالت چې دا اوسي چې موږ د هرس د قدرت هیڅ زمونږ دومره زیات دی چې موږ هر څه په بهرنیانو باندې خرڅو چې هغوی هر څه وایي موږ ورته وایو چې تاسې وایي موږ هماغسې ځو. نو په دې شکل زه فکر نه کوم که موږ تاسې هغه مطلوبې سولې ته او هغه حالت چې موږ مطلوب حالت موږ تاسې غواړو هغې ته بالکل نه شو راسي، یو نسبي امنیت ته هم موږ تاسې نه شو رسېدی. یعنی پرته
د افغانانو نه یعنی په دغه خاوره کې سوسی سوک ځان ته افغانان نه هني فیصد خلک ولس خو ځان ته افغانان یو یو فیصد خلک داسې دي چې هغه ځان ته افغانان نه وي نه هني فیصد خلک افغانان دي دي ته ضرورت لري دوی ته اړتیا لري چې دوی له وسیلې دوی خپل ګټې دلته دغه کې وساتل شي نو زما په ان باندې کومو تاسو متفق متحد وسو او په موږ ته داسې رهبری ولرو چې هغه د نړیوالو په مقابل کې یو ښه ستراتیژي ولري یو ښه پالیسی او سیاست ولري زه فکر کوم چې نړیوال نشي کولای چې هغه هر څه چې هغه وګوري او موږ تاسو باندې هغه په مقصد کې یو بل تر څو چې موږ یو داسې رهبری پیدا نکو چې افغانان سره متحد کی او متفق کی د دې جګړې نن خلاصېدل یعنی د دې کې شته دغه وکه بسوز او یو شی بزو يم چې زیات وخت نه لسم هر هغه رهبری چې هغه د نړیوال په مقابل کې یو خصي سیاست خپلې نوې رهبری چې راځي هیڅ کله هم د هغه رهبری یعنی هغه تقبینی کی هغه تر خپل ان کی او داسې فکرونه کی چې هغه چې کوم سیاست د نړیوال سر پر مخ وړي دی هغه غلط سیاست وو او موږ چې کوم سیاست ترو یعنی هر هغه سچ بهرنیان موږ ته وی موږ هغه قبلو زما په نظر باندې چې دغه پالیسی به زموږ سره د آینده رهبری لپاره تسلیمي او د اتحاد په ځای د افغانستان د منافعو نه د دفاع سیاست باید ولري نه دا چې ځکه دا استدلال دی ورځو کې په ډېر ورځو کې کیږي چې موږ د پخوانی حکومت غوندې امریکایانو سره نه غواړو چې ځان ښکار په ښکار کو خیر دی موږ ته خلک غلامان وي خدا د افغانستان په ګټه ده خو ګټه هم دغه ده چې هر ورځ په سلګونو خلک زموږ سره په هیواد کې وژل کیږي صفه صاحب په هری ټولنو کې په هغه ټولنو کې چې هلته سیاسي شعور خلکو اوچت وي او مدني او سیاسي بنسټونه دیموکراتیک بنسټونه جوړ شوي سیاسي احزاب دي چې دا کار کوي سیاسي احزاب دي چې خلک سره متحد کوي سیاسي احزاب دي چې بل اخر دغه سره رهبری دي سیاسي احزاب په منځ کې رامنځته کیږي چې هغه وطن جوړي هغه د خپل ګټو نه د ملي منافعو نه دفاع وظیفه ساتي په افغانستان کې خو موږ په یو مشکل اخته یو مشکل دا دی چې دغه رقم سیاسي ګوندونه نشته دي احزاب نشته دي زمونږ قومي مشران هم ډیر زیات وو جوړ شول هم دغه زبیا کونل ویم کونل کې تاسو د سګوري چې دغه په خوله د کونل ودرېږي یا د یو کار وږي او یا د یو کار ونه کی هم دغه نور ولایت هم دي هم دغه نور وضعیت هم دي نو لار څه ده قومي مشران وضعیت څنګه دی سیاسي احزاب وو دغه رهبری به څنګه پیدا شي زموږ خلک سره کوم تیر کېدای شي ګوري شپږ دېرش کال کېږي چې د نړیوالو ښکېلاګرو زموږ په هیواد کې د اوس کروټې را باندې کړې دي دا اولس اوس په درې ګروپونو تقسیم شوی دی یو ځوانان دي یو سپینګیری دي دا عمر چې لږ زموږ دوی په شان او بلی هغه څوک دي چې د دوی په لاس کې دي د دوی د جیب خلک دي دا وسنۍ ترمینالوژي کې چې دوی ورته هغه رقم کلمه وایي چې دا ډېر ویل کیږي دا د دوی خلک دي ځوانان خو واضح خبره ده چې یو تعداد په دغه ډنګرۍ او په دغه فلمونو او په دغه د تاریخ نه لري ساتلو په غرب پرسته او بيدیا تمند او په مدیتراني په سین کې غر کولو دی باندې بخکړي دي یو ډله ته به اخی به سواد کړو مکتوبونه وتړل وی یو غټه طبقه به سواد یو غټه طبقه یو لس میلیونه وسنۍ دی یونسکو احصایه ده چې زمونږ ځوانان غسپنګیری پکې کم دیده به سواد دي چې دا ډیره لوی کچا 30 میلیونه احصایه نیول شوی ده سرپیننه خو نه ده شوی خو دې دروغجنانو دخلینه فکر وکړي چې وډلې دغه یو لس میلیونه په افغانستان ته ټوپک ورکړی دی او ته بل سره بتندی پتندی ویلی شاید دواړه دی یو مور بچی وی یو قومي وی هغه هم د دین اخوالو د کابل جنگ تخکیل شوی جنگ ترکه شوی دی جنگ دلته په خپل خوخه نه دی بل یو تعداد کسانی چې هغه په دې هیواد زړه درکې اصلي زنګو زنګولې دي د خې مور شو دی خړلې دي د مور حیثیت ته ډېر ګران دی دا مور نه پریږدي چې نور بل نور مړونه ته پیدا شي او په خوانه زول بابا په نوې چیره کې ریشو به ورته میړ شي خو هغه صرف ګیله کوي چې خي وهي څوک یې مړکړه د چا چې له خلو وازیږي په غي پسې دي خو دا یو ډله او بل ارکان دي چې هغه د غرب ریموټونه دي او د غرب سفیران دي زمونږ تلته تاسو فکر وکړئ چې اوس د یو مملکت تمثيل په بهر کې داغه مشران دي کوم شرطور وي د دې مملکت تعارف او د ملک پیژندنم تور ده او که خيسته وي هغه خيسته چې په بهراني او داخلي سیاست اگاوي
د علم او پوهې ځکه سورت بقره کې الله موږ ته د مشروالۍ یو حد ښودلی دی. آدم علیه السلام ته یې وویل چې تا ځکه په دې نورو مشر کوم چې په تا کې دغه د پوهې درجه شته. نو بناء موږ چې ګورو دا د هغوی د ګټو دپاره کار کوي، د هغوی سفیران دي او ریموټ د هغوی په لاس کې دی. کله کله دوی دغسې وضعیت خدای دغسې وضعیت خدای تسلیم شو دې حالت ته؟ نه نه، په هیڅ صورت نه. ګوری اوس په کار دادی چې واقعا دې پس د نه هر سړی په دا بدن کې چې کومې حجرې لري 4.5 میلیونه حجرې تنه د یو انسان په دماغ کې دي، دغه حجرې دې راژوندۍ کړي او د افغانستان د خاورې سره دې مچیا یو ځای کړي او ودې وایي چې ربه خاص د ستا په مدد باندې چې په دا هر رکات کې دا 2 رکاته زه کومه او زه وایم چې ما ته مستقیمه لار راوښیه او د تا نه مدد غواړم. د همدې مدد په اساس دې پس د نه دغه لوبې چې په ار کې اوس روانې دي، دا د ماشومانو کورکنډالي، دلته داسې نه کومه او هلته داسې نه کومه. واړه اوس په کورونو کې تاسې وګورئ، دو ماشومان یو ځای کېږي، 1 کلن 1.5 کلن، یو د ځان نه وچ جوړوي وایي زه پلانې یم، یو لږ ځان ښایسته کړي وایي زه پلانې یم. کشکې یوازې دا د ار کې د ماشومانو لوبو خرابوالی وي، دلته خو د بهرنۍ ارادې خبره ده. زه راځم ورته کله ګوري موږ په بل هیڅ که د افغان افغانستان ولس په ده تمه چې موږ ته بهرنیان خیر راوړي، پرته د مرګ نه، پرته د هجرې د زیاتوالي نه، پرته د باروتو نه، پرته د ویر او جړا نه، د افغان د بهرنیانو په تسمقات کې د افغانستان د خاورې او بچي دپاره سوکالي نشته. نو ای د افغانستان ولسه پس د نه د بل په تمه کېږم، د بل په سیوري کې ژوند مه کوه، د بل د سیوري سره مثال مزه هغه د کندې ته غورځئ، راپاڅېږه او په هغه څوک چې ستا ملي خاوره، هغه څوک چې ستا ارګ او ستا وزارت دفاع، داخله، امنیت او نور یې اشغال کړي دي او دا د پردیو د ګټو دپاره استعمالوي، د دې ګریوان نه نور راونیسه. او د دې کمکیو بچو چې تنکۍ تنکۍ خپړې اوس هم په مرغان خوري، په دیوالونو باندې د وینې بوی دی، ځمکه اسمان هم په باروتو دی، په لګړو کې اوسلو، او دا دې نور غواړي چې وروره دا زما در باندې حق دی، ته دا کولی نه شي، ته دا څوکۍ د پردیو دپاره استعمالی. نو په کار دا دي چې دغه همت دې خدای وکړي چې په 10 کسانو کې هم پیدا شي. او دا ستا خبره ډېره ښه خبره ده چې واقعا اوس څوک په چا نه راټولېږي، ځکه نه راټولېږي چې دا مشران دوی په خپله څوک بار واخیستل، په 2 ټنګو باندې په یو غیرانې خرڅ کړه، په 40 ډالره یې واغستل، په 200 یې خرڅ کړه، په 2 واغستل، په 1 روپۍ یې خرڅ کړه. اوس نور د خلکو نه سیاسي رقاسي بازي نه جوړې شوې دي، څوک قطعا په اعتماد نه کوي، نه ورپسې ځي، نه ورپسې. مخلص کسان ډېر کم دي، د هغوی خوله، د هغوی فعلن منډه، د هغوی د جیب او د مالي توان چې خلک راټول کړي په ځان باندې او چاته دا خبره ورسې ډېر کم دي. لیکن دا خو نشو ویلی چې په دومره ستر ملت کې موږ هیڅوک نه لرو، د کلی په سویا، د کور په سویا، د ولایت په سویا. یعنی خو په کار خدا دا چې دغه کسان سره متحد شي، دغه کسانو په یعنی یو فکر، یو حرکت شروع شي. کنه شته موږ نه یو چې نشته، ډېر وځپېدل د دوی په عزت لوبې وشولې، که دوی لږ د هغوی په طرف باندې تمایل شولو دوی په تورې خلطې ور واچولې ریړل جیلونو ته، او که لږ دې طرف ته را نږدې شولو هغوی د شپې، چون اصلا د دې فلم غل او مل یو دی، د دې فلم د بیرغ تیکه په یو دوکان کې غوڅېږي، د دې فلم چې دوه طرفه روان دی او ما وژني، د دوی د تمویل منابع د یو ځای نه دي، د دوی بارود د یو کارخانې نه راپاسېږي. نو په دې خاطر ورته په ګوته کېږي. نو د دغې یوې منبع نه موږ دواړه ځان خلاصولو لار څه ده؟ دغه دغه زما دا سمزوم دغه د اصلو بچو چې د هیواد د اصلي زنګونه راوتی وي او د خیمو شودي خوړلې وي، دې سره یو بل سره 15 15 یو ځای شي او الله به پکې برکت واچوي. او دا ارکان به دلته چې د پردی ګټي ساتي، د پردی ملکونه او هندونه واک نه لري، دومره فټیا واک دوی نه لري. زه اوري به کارځه سم د 10 د سمبولي باندې د روسته د ماموریت نه پروس کالي د ملت ته ویل چې د خلکو په ما باندې بازی کول او ما نه بازی شه جوړه کړی و، که نور هیڅ هم نه پدی وسنی ارکان خو دغه تیر رکن نه واخلي. د 10 د سمبولي هغه تجربه ته خو دې هغه ته یو ګوري او د دې ملت د دې حالت ته دې وشرمیږي چې د قیامت په ورځ باندې به دا کم کې ماشومان سری ګریوان تاسو دې ګریوانونه نه رانیسي. نو دې ملت ته دا فلم تشریح کوي چې دا فلم د غرض ګټو لپاره دی. نو بنا په کار دی دي چې سره یو ځای شو په واقعي ډول باندې په ملت کې خلک شته، او اول دا ارکان دا وباسي او وروسته دې نړیوالو ته ووایي چې ته په کم نامه راغلی چې زه د افغانستان د بچي د پاره سوکالي راوړم، دا دروغ دي، زه سوله راوړم په غم دې ککړ کړی یم، او دا د هیواد نفسي وباسي. درست. اما خیر صاحب یو بل بحث هم زه غواړم چې وکړم، هغه
دغه جګړه کې خصوصا د ولسوالیو تسلیمېدل چې کېږي، دغه څه چې اوس تکتیکي په شاتګ باندې دغه تناسب د قواوو زمونږ د ملي اردو او د امنیتي ځواکونو او د مخالفین چې تهاجمي حالت کې وي، او زمونږ امنیتي ځواکونه چې ولسوالۍ چې د لاسه ورکوي خو دفاعي حالت کې وي د لاسه ورکوي که نه، نو آیا دک ډیر زیات توپیر دی؟ څه رقم قصه ده چې دغه رقم پیښې رامنځته کېږي؟ دا یوازې نظامي ماتې او شکستونه دي او که نه سیاسي دي؟ تاسې ګورئ، تاسې باور وکړئ چې زه نه دا ټول ملت په تشویش کې ده، ټول خلک. زه دا نن دی د ترینکوټ مسله چې ما واورېده او په بعضې تلویزیونو کې دا تشریح کړه چې والي له غځایه وتلی ده او قمندان وتلی ده او د ګارنیزون د نظامي ته ورغلي دي، لیوا ته ورغلي دي که نه، او هلته ټاکو ټوک په دغه باندې د قمنداني باندې، او بیا ونارې وایي چې اوس تیاري ورورسېد، هلته بمبار شروع کړه. ما ته یو چورت راغی چې ما یوه هفته مخکې هم د یو ترینکوټ یا د روزګان د دغه نه د وکیل ده د ولایتي شورا د وکیل نه واورېده چې مخالفین رانږدې شوي او پوستې دره تسلیمېږي، او موږ ارزومند شو چې موږ ته قوتونه راولېږي، بې جګړې تسلیمېږي. هو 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 ودا یې ویلې که نه، ما خپله واورېده. نو زه پوه نه شوم چې دا دوی واورېده که یې وانه ورېده، دوی خبر شو که خبر نه شوه، یا دا ده چې دوی له باداره پوښتنه وکړه چې موږ څه وکړو، هغې له ځان غلی که پرېږده چې دوی هم دا حال ویني، مګر چې لږ وخت کې بیا به زه ووایم بېرته به یې وشړم. دا مرکز د قمندې د دفاع وزارت چې او د لوی سر قمندانې اعلی افغانستان د جګړې په حالت کې دی، کله چې شکست واقع کېږي، چې کله که خدای فضل وکړي او بری هم واقع کېږي، دا راپور یوازې هماغه قطعه کې محفوظ پاتې کېږي او که نه پورته لیږل کېږي؟ نن ما په یو د یو چا له خولې نه واورېده، زه هم ما ته هم رب یاد شو چې رښتیا هم کله چې دغه د موږ د امنیت شورا تشکیل شو، زه په چورت کې شوم چې دغه امنیت شورا وظیفه به چه وي، ما ته معلومه نه شوه. خو دومره راته معلومه شوه چې یو وخت کې موږ سر قمندان اعلی درلوده، کوم شو دغه امنیتي دغه وجود نه درلوده، دغه امر قمنده له یو ځایه صادرېده. قانون مخکې خو د مخکې خو رئیس جمهور دی خبر هم دغه ده که نه، اوس لکه چې دغه امر قمنده له څو ځایو نه دغه راځي د مختلفو وسلکه لکه چې څو ځایونه، ما ته داسې دغه پیدا شو، تشویش پیدا شو چې دا امر قمنده لکه چې له څو ځایونه راځي، په دې خاطر قمندان چې هلته دغه په تشویش کې کېږي چې چا ومنم او راپور چا ته ورکړم، او راپور چا ته ورکړم، بالاخره هغه دې نتیجې ته رسېږي، راځه چې هر څه راځي پټې وساته، ځکه که رښتیا ووایم امکان لري ما لرې که امکان دې تېسته. نو په دې خاطر زه فکر کوم چې دا راپورونه له غځه یا دروغ ورکول کېږي یا پټې ساتل کېږي، او که دوی ته راځي هم دوی هم پټ ساتي. نه جنرال صاحب، اوس مثلا دغه یو دوه لس پنځلس شل پوستې تسلیم شلې، د ده د علت راپور خو به یا پټو ساتي یا به دروغ ووایي، لیکن دا خو پټ نشي ساتلی چې دغه منطقه د لاسه وتلې ده. ګورئ په عسکري کې دا خو هدف یې څه دی؟ دا خو مرکز ته راځي که نه؟ نو مرکز ته چې راځي نو بیا ولې هفته هفته وخت نیسي چې اقدام وشي؟ دلته اراده نشته. ډېره ښه خبره. او که څنګه ډېره ښه خبره ده. ګورئ په جنګ کې یو قانون دی که نه، قمندان د ټولینه نیولې تر قمندان د فرقې پورې یا له قوت د ټولینه فرقې پورې هر څوک خپله ساحه د وظیفې لري. مثلا په طور مثال په تعرض کې یوه فرقه د ورځې له مخې وظیفه د ده شپږ دېرش کیلومتره ده چې دا باید مخکې لاړه شي، دومره قوت ورسره وي که نه. زمونږ دا شی نشته، بلکل ساحه د دې شی وجود نه لري. کله چې دوی یوه جګړه کوي، یو جګړې ته داخلېږي که نه، دوی دغه څه چې ویني یا نه ویني، زه باور په کامل لرم چې دا پورته نه انتقالېږي. دا حالتونه پورته ورنه پوښتنه نه کوي؟ نه، پورته هم نه کوي. داسې ده که چېرته ګورئ په جګړه کې یو عادت ده چې په هرې جګړې په ختم کې، په جریان کې، په ختم کې او عمومي بررسي کېږي. دا د جګړې په حالت کې د لوی درسیز وظیفه څه ده؟ د لوی درسیز وظیفه ډېره مهمه ده. هغه اصلا شپږ ډېرې مهمې وظیفې لري، خو څلور به مخصوص تاسو ته وایم. اولینه وظیفه څه ده؟ د لوی درسیز په ټول مملکت کې پلان ګذاري ده، په ټول مملکت کې د مدافع،
یا د تاروس دا د اولینه مسافه دویمه تشریک مسایی د ټولو قوتونو د ده وظیفه ده دا دویمه وظیفه ده چې د ټولو قوتونو څه دي تشریک مسایی د رسمي باید د خریطې په مخ باندې دا دغه سوی دا دویمه خبره ده دریمه د ده اساسي وظیفه دا ده چې د ټولو قول اردو قمندانانو ته په وخت و زمان هدایت معرفي ورکړه د شرایطو سره سم په وخت و زمان بدون لزیای وخت او څلورمه ډیره مهمه وظیفه یې دا ده چې د ټولو جبهونه ټول معلومات ټولوي ټول معلومات ټولوي هغه تدقیقوي هغه اصلاح کوي او جمهور رئیس ته وړاندې کوي درست نو اوس وزیر واضح شله خو اوس خو واضح شله زما هدف هم همدغه شی نو چې تاسو ویلی نو آیا دا شی واقع کیږي که واقع کیږي او موږ یو میاشت ګورو چې ولسوالۍ محاصره ده رو رو راټولېږي او سقوط کوي ولایت محاصره ده رو رو راټولېږي او اقدام نه کیږي مرکز نه نو دا لوی درستیز کوي څه ګورئ دته په لوی درستیز دا شی کوي نه یو نوم د لوی درستیز ده یو خپله لوی درستیز ده دا ډېر فرق لري په نوم باندې هر څوک لوی درستیز کېدای شي ولې خپله لوی درستیز هغه څوک کېدای شي چې ده دا ټول مراحل د عسکري طی کړي له قمانداني د بلوک نه نیولې بیا تر فرقې و قول اردو تر اسه پورې چې دی کافي تجربه په دې وکې ولري او د خپله خپله په خپل پوستکي باندې احساس کړی دی ټولو شیانو نو دلته داسې خبره ده چې بیا خپله دغه لوی درستي ګوري دغه ارکانونه چې دي مخصوصا اپراسیون دي ده هغه باید دومره فعال وي دومره فعال وي چې د یو عسکر حرکت چې دی ویني ده سره باید په خریطه کې تثبیت شوی چې دا څنګه حرکت و او دته وخت په وخت دا مخکې کېدي او په وخت په وخت د دې هدایت ټولو ته ورسي نو په دې خاطر زه درته وایم چې اوس په افغانستان کې د ما په شخصي نظر باندې په افغانستان کې قطعا جګړه نشته خیر و خیر یم ده بلکل نشته دلته یوه لوبه روانه ده او ډېره غټه لوبه روانه ده چې په دې لوبه کې علاوه له امریکایانو خارجانو موږ هم پکې داخلي یاست افغانستان کې بلکل دا یو دا جنگ نه ده جنگ داسې نه وي تا پیشتر یو بل سوال هم که د ما له یاده نه وځي تا ویلي چې دا تناسب د قوتونو زموږ تناسب د قوتونو په کمپیوټر هم نسي حسابولی ځکه په جګړه کې په مدافع کې خو دا مهمه نه ده چې هر څوره چې ته لرې ته مدافع یو جبري شی ده جبري ولې په تعرض کې نسبت دښمن ته ته فقط یو نیم یا دو چند تفوق ولرې حداقل باید حداقل یو نیم حد اکثر دو چند که مثلا د تا په مقابل کې یو قولي اردو پروت دی که نه چې هغه قولي اردو د اتلس زره نفرو نه تشکیل شوی چې درې فرقې موږ او تاسې ونیسو ته باید کله چې تعرض کوې له اقل پنځه ویشت زره یا اووه ویشت زره نفر ولري او په تخنیک هم داسې توهم ده اوس ته فکر وکړه چې د موږ په مقابل کې دېر زره یا پنځه ویشت زره طالب ده د دوی په حساب که نه او موږ لرو څلور لکه اوس نو ته کمپیوټر یې نسي حسابولی نو خو زما هدف دې نسبت زه درته وایم چې نظر په دغه قوت چې د موږ سره ده او موږ هغه درست سوق اداره کوو دا سوق اداره زه غواړم چې یو وخت کې بیا تعریف کړم اوس وخت نشته بیا به درته وایم موږ که دا درسته سوق اداره کړو د موږ دپاره دا ټول افغانستان د یوې هفتې خبره ده درست چې په یوه هفته کې موږ په مارش تیر شو داسې نه چې جګړه په مارش باید پرې تیر شو نظر په دې توافق چې موږ لرو چې ما درته ویلي چې نه یو نیم نه دوه نه ده په سلهاو راځي حداقل که په مارش تیر نه شو او دغه خپل ځیکې پاتې شو بیخي د دې ولسوالۍ او د خپلې پوستې خو به په دغه شکل د لاسه ورنه کړو خبره دا ده چې دغه پوسته ولې له لاسه ورکړو دا ډېره مهمه خبره ده موږ بار بار دا ویلي دي اوس هم وایه بیا دغلته دغه قمندانان چې اکثره ګوره خارجیان یو ناره کړې یو خبرې جوړه کړې چې زموږ دپاره ډېر عیب و ډېر شرم و او موږ په دې اچو ویلې په افغانستان کې جنرالي او دغه د قمندانت په پیسو اخیستل کېږي خو دا فرهنګ خو تاسو راوستو موږ په پیسو نه و اخیستل نه
اول زخپل نه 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 ز تاسو نه دوم ز خارجان یادوم ز تاسو نه دوم خارجان یادوم خو خیر ز دخم ز خارجان وای دی وای اوس روان دی وای بیا می روان دی کراره وای دی دوس قالو مل ما وقداری ډیر ډیر زیات مننه کور مدان سلامت سي ګران لزم کو تاسو نه مننه تر اوس پر موږ سره وای راتلونکي بحث پر داس پر الله مو ملشه